نو الله وی یقین زما په طاقت او قدرت باندې کوا او کته په بل باندې کلو انجام بده بیا خرابی. زمون د عربی ادب کتاب دی لفت العرب نامه ده عربی کتاب دی هغه کې یو واقع راځي یو غلام دی هغه د یو مالک سره دی هغه مالک انتهایی درجه بخیل دی نو هغه با وای چې د معده اورو روټه به خپل خوړله خنه خر روټه به خپل خوړله او دل به د عام اورو روټه ورکوله لبنده کې خو هر سوی دی او دلال توی چې یره په بلچا مې خرڅ کړ دی غوډیر ظالم دی خپل د معده اورو روټه خوړو مالا د زګو اورو روټه راکې نو هغه په بلچا خرڅ کړ چه خرسی که سوره ده بعد بیا ورقی اگر دلال تو ما پا بل بانی خرس که دا خود آقا نزیاد ظالم ده وی سنگا وی دی پا خپل د زگو اولو روٹه خوری او مال د بوری روٹه را کئی نو پا بل خرس که سوره ده تیری شی بیا ورقی دلال تو دا خدا غنم زیاد ظالم دی پا بل می خرش کا وی سچل کئی وی پخپل بانی دا بوری روٹے خوری او ما بانی ٹول و رسکار او کی بیاراتا ہوئی چی زدی زنگل تا لرشا زال لچرتا خوراک سکاک پیدا کوا چرتا پانی مانی خورا نوی دا با من برداشت کری وا خود دی زیادی سره یو بل زیادی که یه غنه قابل برداشت دی وی سنگا وی دی سر تا نوگو رسل را لخرین دی یاو وی دا ولی وی دا زمان مالک چی دشبی صاحب کتاب کئی نو دیو زمان پا دی سر بانده کی دی دیو زما په سر باندې کی دي او ما ته وای چې سر به خوځه نه اسنه چې زما په حساب کتاب کې فرق راشي وی خذبه بل بل خرڅ کو خیر ده چې بیا وته وای یره بس پریم ده اسنه چې بل لاشمه ده دینم زیاتی وی څنګه وی اصحی خورا لتش دیوه پا سر اخو دیده او دیوه که باته داو پا با دیوه که تیل دی بلیگی اصحی نچه پا بلچا می خرس که اغا دا دن زیاد ظالم اخیجی او اغا دا دیوی پا زیبانی دا تیل و باته دا ما پا سترگو که کی نیده و بلی نکی نن زمونگ دا غا انجام ده منگوی فلانه با که خیر راشی کار بوشی بیا سو اخپس جارو چگه وو بیا سو اخپس چگه کو یه ندا پلانی بکا خیر راشی کار بوشی بیا جڑاگان شروع کو دا انجام با زمونگا طول عمر امدا سیوی لکا چه مونگ پا خدا یقین نساتو دا اللہ پا ذات یقین نساتو پا بل باندی یقین ساتو زمان رونو اللہ تا متوجه شه الله ته متوجه شه الله نه اوغواړه الله نه د خپلو ګناهونو معافي غوښتل پکار دي دا څه چې کیږي دا زمونږ د اعمالو نتیجه ده ګورئ حدیث کې راځي اعمالکم عمالکم ستاسو اعمال چې دي دا ستاسو حاکمان دي څنګه چې ستا عمل دي دغه سر به در باندې خدای پاک حاکم راولي زمارو حافظ ابن قیم رحمت اللہ تعالی نا دیر لوی عالم دی اغیر واقع علی کلید وی دپلار روانو
د یو کور دروازه کولاو ده. ما چې ناګهانه دا سیو کتل یو الګ دې دا ټوله کالو او یو زنانه ده چې هغه مور ده او دا مور دې الګ له دکی ورکوي چې زه د کور نه بار شته نه فرمانه یې زما دفتر ګونه پټړه شه. حافظ ابن قیم رحمت اللہ نے فرمائی دا لکھ دے مور باہر کو دا دروازے نا دروازے ور پس بند اکڑا لا کے اکڑلا دا لکھ باہر ادرے دو سوچ کئی بیا روان شدے کسکے دا کسے سر تورا سے دو بیا ادرے دو سوچ کئی واپس را روان شو. چه واپس را غی دی خپل دروازه که ناستو دده اولا گولو کشر دی خوب ولا را جوده شو. ناگهان دا مور راوتلا دا بچی یو قتلو دل بیا آواز ور کئی لا دا غی غصه سړه شوی ندا ورته وی ته بیا راغلی دلته پروتې زورک شه زما د سترګو نه پنا شه. دا لک ورته وی اے زما موری چې تازه د دروازې نه وښکمه زه روان شم زما زړه کې رااله چې د چرته نه چا نه به سوال کوم خیر به غواړم او د خېټې ضرورت به پوره کوم. دا سوچ مې راغی کله به مې دا سوچ راغی چې چا سره به مزدوري کوم خېټه به مړوم. مختلف سوچونه مې دماغ ته راتلل خو ناګهانه زما دماغ تا دا خبر راغلا دیو دی مور تا لگیا دی. حافظ ابن قیم وی زو لارم دا منظر ټول گورم دا لگ دی مور تا وی چه اے مور ما دا خیالو کو زما دا خیٹ ضرورت او نور تمام ضرورتو نبا اللہ پورا کئی مال بنیمتو نرا کئی خوچ زما مور کم من زما سر کولا کم محبت کولو آغا منو محبت بمال سوکرا کئی مزدوری با مکم اسوال با مکم عرصه با مکم کار با چلیگی خو زما مور چه ما سر کم محبت کولو کم منو کولو دا منو ما سر سوکرا کئی ورطوی مور دا دغا فکر پا وجبان دی راغنم د مور زړه را نرم شو وی خپه دې خیال راغی دا خو د یقین دی کنه چې ستا د مور نه زیاته مینه تا سره څوک نه کوي وی او دا مې یقین دی او ځکه راغلم دا مور دا بچی خپلې غېږې سره ولګولو او ورته یې وی زه معاف مې کړه خو دا فرماني به بیا نه کوي بد بیا نه کوم. حافظ ابن قیم رحمت الله علیه دا واقعه د نصیحت لپاره بیانې. حافظ ابن قیم موږ له نصیحت را کوي چې د خدای بندگانو څنګه چې هغه بچي خپل مور ته وي چې کم محبت ته ما سره کوې دا محبت به بل چرته وي. کله مور پوه شوه چې د دې بچي یقین په دې راغې چه زما د مور نه زیات محبت ما سره بل څوک نه کوي نو ای دا الله بندگانو کچر داغ ماشوم پشان ستاسو یقین په دې خبره باندې جوړ شو چې زما د الله نه زیات محبت ما سره څوک نه کوي او زما د خدای نه زیات طاقت او قدرت د بل چا نشتا زما چه صبر مسلی وی الله به حل کوي. مونږ د الله په ذات دا یقین ساتو
څنګه چې هغه ماشوم بچی د خپل مور په محبت یقین وکړو مور غیږې سره لګاو نو که مونږ د خدای په ذات دغسې یقین وساته الله رب العزت به مونږ د خپل رحمت د غیږې سره ولګي. زما وروڼو دغه حقیقت الله رب العزت د قرآن حکیم دغه آیت کریمه کې بیان کړی دی چې کوم ما ذکر کړ چې قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. الله پاک دی زمون د خپل رب سره مینه او محبت پیدا کی او الله د خپل رحمت او مهربانی مونږ ته متوجه کی زمون گناهونه د الله پاک معاف کی داغه د ذات نه بغیر زمون بل آسره نشته داغه نه بغیر زمون حاجتونو پورا کول ولا بل څوک نشته پاک رب زمون ټول حاجتونو پورا کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.